the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 4, Lesson 4, Part 2. You can open your books on page 56. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه څلورم څپرکی، څلورم لوست، دویمه برخه ده او تاسو به د خپلو کتابونو شپږ پنځوسمه پاڼه راواړوئ او راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. Before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. لکه څنګه تاسو پوهیږئ ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو تېرې ورځ درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه ولوستل. As far as you know, in the previous lesson we have studied one section grammar. تر کوم ځای چې تاسو پوهیږئ د تېرې ورځې په درس کې مو د ګرامر یو برخه ولوسته، هغه هم د ګرامر برخه. د ګرامر په برخه کې ګران زده کوونکو موږ د who, what, which کلمې وې چې دا کلمې څه ډول د جملې د فایل په توګه کارول کیږي دا مو زده کړه. او په کوم جملو کې موږ کولی شو دا همدا کلمې حذف کړو یا له دې کلمو جملو څخه یې لرې کړو همدا کلمې. نو دا مو هم په تېر ورځې په درس کې زده کړه. دې برخه کې مو کورنۍ دنده درلوده چې د هو، وټ او وچ کلمو لپاره به تاسې بیلګې جوړئ. هیله ده چې کورنۍ دنده مو ترسره کړي. ښه رومل جان تاسو کورنۍ دنده ترسره کړې؟ ښه مو کړي. آماده کړئ کورنۍ دنده بیا درس په وروستیو شیبو کې ګورم. سمه ده، راځئ چې ورسئ نن ورځې د درس اصلي موضوع ته. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. My dear students, let's get on our today's lesson. You know, in today's lesson we are going to study one section grammar. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې یو برخه لولو، هغه هم د ګرامر برخه ده. ګرامر د دې کتاب په مختلفو برخو کې راغلی او موږ به باید د ګرامر مهم ټکي زده کړو، همداسې پریکټس کړو، تمرین کړو ترڅو د ژبې سمه کارونه را زده کړي. موږ دا کولی شو چې کله ګرامر لولو نو موږ ته ځینې قاعدې راښیي چې د همدو قاعدو پر اساس موږ د ژبې له هغه نه کارونې څخه سم خبروي چې په څه ډول موږ کولی شو د ژبې جوړښت زده کړو او په سمه توګه یې وکاروو. Dear students, before we start the main subject of our today's lesson, pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. مخکې له دې چې نن ورځې درس اصلي موضوع ته ورشو، ښه به وي چې تاسو قلم، کتاب چمتو کړئ، مهم ټکي در سره ولیکئ. کله درس په جریان کې له کومه پوښتنې سره مخامخ کیږئ نو کولی شئ چې پوښتنه وکړئ او دغه پوښتنه بیا درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ، ډېر به ښه وي چې ځواب درکړم. ګرامر برخه ته دغه ټیبل تاسو ګورئ، دې کې وایي ریممبر، په یاد ولرئ when, which, who and that are subjects like this. کله چې د who, which, that کلمې د جملې د فایل په توګه کارول کیږي نو دغه لاندې بیلګې تاسو وګورئ چې څه ډول په دې جملو کې دغه کلمې د فایل په توګه کارول شوي. Those are the trainees who study geography. وایي دا هغه زده کوونکي دي چې جغرافیه مضمون لولي یا یې زده کوي. نو داسې موږ د هو کلمه هم کارولی شو د فایل په توګه او همداسې بله کلمه چې ډاټ ده، ډاټ study geography یا چې ډاټ کلمه هم د هو پر ځای کارولی شو. نو دا دوه کلمې په جمله کې د فایل په توګه راتلی شي. Those are the trainees that study geography. Those are the trainees that study geography. و دا زده کوونکي دي چې جغرافیه زده کوي یا یې مطالعه کوي. نو همداسې وایي په دې برخه کې we can shorten them like this. وایي په دې ډول یې کولی شو دا جملې لاندې کړو، یعنی د هو او ډاټ کلمه او which کلمه له جملې څخه لرې کړو. په څه ډول دا بیلګه به ولولو؟ Those are the trainees studying geography. دا وایي زده کوونکي دي چې جغرافیه
لولي یا مطالعه کوي. نو دلته تاسو لکه څنګه چې پوهیږئ د هو ډاټ کلمه حذفیږي له جملې څخه لرې کیږي او فعل ته موږ همدغه فعل چې له هو ډاټ کلمو نه وروسته راځي د فعل ته باید ING ور اضافه کړو. کله چې ING ور اضافه شي نو دغه د هو ډاټ کلمه له جملې څخه لرې کیږي او زموږ جمله لنډیږي. موږ کولای شو په د جمله همداسې په اسانه ولولو. نو دا ګرامر په برخه کې په دغه برخه کې تاسو د هو واټ او ډاټ د کلمو په کارونه پوه شوئ او دا په تیر درس کې هم لوستلي. نو راځئ ګران زده کوونکو دې برخې ته به ورشو. In these 3 examples from your book, who, which or subject shorten them the same way. و په دغه دریو بیلګو کې چې تاسو له کتابو څخه راغلي د هو which کلمه د جملې د فایل په توګه کارول شوی، تاسو کولای شئ چې همداسې دغه جملې لاندې کړئ او دا ترې کلمې ترې لرې کړئ. نو راځئ چې دغه برخه تمرین کړو ګران زده کوونکو. د جمله لومړی جمله ده a person studying all the subject passes the exam. نو ګران زده کوونکو پاتې جملې به تاسو کار کړئ. دا تاسو کورنۍ دنده څه ډول کار کیږي. Remember when, which, who and that are objects like this. Cereals are a family of plants which we use for food. That we use for food. We can shorten them like this. Cereals are a family of plants we use for food. نو دغه په دې برخه کې موږ څه کولای شو دا کلمې دا ډول کولای شو حذف کړو او هغه د ابجکټ په ډول یعنی مفعول په ډول لاغلي وي او دا له د جملو څخه کټ کولای شو یا شارټ کولای شو له دې جملو لري کولای شو. نو د بل برخه کې وای in these 6 sentences which, who and that are either subjects or objects. First decide if they are subjects or objects, then shorten them correctly. وای په دې شپږو بیلګو کې د هو which that کلمې چې دي دا د جملې یا د فایل په توګه راغلي یا د جملې د مفعول په توګه. لومړی به تاسو دا پریکړه وکړئ تصمیم ونیسئ که سبجکټ یا ابجکټ وي په توګه کارول شوي وي نو وروسته یې په سمه توګه دا جملې لاندې کړئ یعنی that who او which کلمې له جملې څخه لرې کړئ. لومړی جمله ارتلولم the human body is like a machine that is moving and working all the time. دلته that کلمه په لومړی جمله کې کارول شوې نو دا به څنګه موږ لرې کوو. The human body is like a machine is moving or working all the time. دویمه بیلګه ارتلولم the part of the plant which we use for food is called grain. وای د نبات هغه برخه چې موږ د خوراک لپاره یا د خوراک لپاره کارو یا استفاده کوو هغه د دانې په نوم یادېږي. which کلمه دلته کارول شوې دا په دې ډول موږ دا جمله کلمه له جملې څخه لرې کړو. the part of the plant we use for food is called grain. دریمه جمله ورته لولم food which contains carbohydrate is usually cheaper than the other food. دریمه جمله کې د which کلمه کارول شوی. food containing carbohydrate is usually cheaper than other food. څلورمه جمله هم درته لولم the first town which the Muslim captured was Damascus. نو دلته ویلي چې لومړی ښار چې مسلمانانو ونیوه هغه دمشق و. نو د which کلمه کارول شوې دا په دې ډول موږ لرې کړو. The first town the Muslim captured was Damascus. او پنځمه جمله ده the man who I saw was our teacher. د هو کلمه کارول شوې دلته په دویم جمله کې د هو کلمه حذف و لمځو. The man I saw was our teacher. نو دغه برخه کې مو دا جملې وکارولې نو ګران زده کوونکو هیله ده چې تاسو همداسې سره کار کړئ. دلته په دې برخه کې ځینې نورې جملې هم راغلي. these 3 sentences that is an object shorten them the same way. و په دغه جملو کې د that کلمه درې جملو کې د that کلمه د جملې د مفعول په توګه راغلې ده او دغه کلمه تاسو همداسې لرې کړئ له جملې څخه لرې کړئ
یعنی جمله لنډه کړئ او دا کلمات ترې ایسته کړئ. راځئ جمله درته لولم. لومړۍ جمله ده The book that I borrowed from طارق has been very useful. دا جمله به څنګه وایي؟ ډټ کلمه لري کوتل. The book I borrowed from طارق has been very useful. دویمه جمله درته لولم. The teacher that I need help from is the English teacher in our school. دا جمله هم داسې The teacher that I need help from is the English teacher in our school. نو ډټ کلمه په دویمه جمله کې حذف شوې. دریمه جمله درته لولم. The food that we eat is very important. The food we eat is very important. د ډټ کلمه دلته حذف شوې چې مفعول په توګه کارول شوی او د جملو څخه لرې شوې ده. نو راځو ګران زده کوونکو د اوس د پوښتنو وخت ده. نو په دې وخت کې کوم پوښتنه سره وي او کوم ځای باندې نه پوه شوي نو کله چې تاسو وپوښتئ پوښتنه لرئ مهرباني وکړئ. ښوونکیه دا وروستۍ جمله معنا کړه. ښه ګران زده کوونکو پنځمه جمله چې دا وروستۍ جمله وایي دا یو ځل بیا معنا کړه. ستاسو ټولګیوال پوښتنه وکړه. پنځمه جمله ورته لولم. The man who I saw was our teacher. هغه کس چې ما ولید زموږ ښوونکی و. دا معنا ده او دا څنګه په لاندې توګه ویلی شو. The man I saw was our teacher. هغه کس چې ما ولید زموږ ښوونکی. نو دا پنځمه جمله مې یو ځل بیا درته وژباړله. هیله ده ګران زده کوونکو چې د ګرامر په دې برخه کې تاسې پوه شوي او څه ډول موږ کولی شو د who, what, that, which دغه کلمې د جملې څخه حذف کړو او په اسان توګه وکړو. My dear students, if you're ready, let's do a quick recap of our today's lesson. You know, in today's lesson we have studied one section, grammar. راځو د نن ورځې درس لنډیز ته د درس راټولوو. لکه څنګه تاسو پوهیږئ یوه برخه مو د نن ورځې په درس کې ولوست هغه هم د ګرامر برخه. د ګرامر په برخه کې موږ د who, what, which کلمو په توګه پوه شو چې دغه کلمې په څه ډول د جملې د فاعل په توګه کارول کیږي او څه ډول د جملې د مفعول په توګه او دغه او موږ څنګه کوم وخت کولی شو چې دغه کلمې له جملې څخه یا له جملو څخه لرې کړو حذف کړو ترې. نو دا کارونه مو د ګرامر په برخه کې بیلګې هم ورته جوړې کړې او همداسې تاسې زیاتې بیلګې ولیدې او دا برخه مو زده کړه. نو هیله ده چې در سره پراکټیس کې تمرین کړئ چې د ګرامر برخه مو په سمه توګه زده شي. At the end of today's lesson, my dear students, you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. د نن ورځې درس په وروستۍ شعبو کې کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده ډېره مهمه ده. باید د امکان تر حده تاسې هڅه وکړئ چې کورنۍ دنده مو ترسره کړئ. Pick up your pens and notebooks and write the homework for tomorrow. قلمونه او کتابچې مو راواخلئ او ولیکئ کورنۍ دنده سبا ورځې لپاره. Make sentences for the better words and use them as the subjects. دغه لاندې کلمې چې تاسو ګورئ د دې لپاره به تاسو جملې جوړوئ او هغه به د جملې د فاعل په توګه کاروئ. who, that, which دا درې کلمې دي او تاسو پوهیږئ چې څه ډول د جملې د فاعل په توګه دا کلمې کارول کیږي. ښه ګران زده کوونکو دا د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.